سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. صدق الله مولانا العظيم. درود الشريف الله اللهم صل على سيدنا محمد المبارك وسلم وسلم فشوق بيروت الشريف الله اللهم صل على سيدنا. خدا پاک فرمائی جسو کا علاوہ دا اسلام دا دیننا بل الارزان لخوا خائی ناغب اخبے قبول نکی او دا سڑی و پا آخرت کی ڈیس پیروی دا اسلام نا علاوہ لارے اغتول نا قبولی دی دا خدے پا دربار کے و خدے وی آخرت کی دس پیروی دا دنیا یا وراز دے کافر تا بخوشحالی حاصل ہے یہودی تا بحاصل ہے ہندو تا بحاصل ہے بظاہر بے ترقی ذکر دی دنیا کی خدے دا سیزنا نخائے دا خود امتحان زیده عرص پت ساتی معشوم بی بی گناہ بی او تکلیف بی پی مصیبت بی پی او یو غط مجرم بی فاسق فاجر بدعمل خوشحالو کی پا مزو کی نخبه دا دنیا کی دا سیزونا پت ساتی او سرگندی بی پا آخرت کی لیکن دا نتیجی دا پارخ دا آخرت رز مقرر کری دا دنیا دا نتیجی رز ندا بے خود زور ایمان ندا آخری دا زور ایمان نفخی دا پکی کنو ٹک شو لیکن دا آوان نکر دا عام و خلق دا خیال دے او دا پاکستان دا بعضی لیڈرانو او دا بعضی قمخل و خلق چی مسلمانی صرف دا جنازی کول نم دے او دا موس کول نم دے او تعلقی دا جماعت پورے دے بس دا دا عیسائیان فکرم دے چی دا دین تعلق صرف دا جماعت سارا دے او دا گرجی سارا دے او پاکستان کم بازی مردار فارلی دران چی نا پوئی دے دا دین ننوی خواب دا غین دا عقیدہ دے پر اونو زمونگ اسلام دا ٹھول دینون نجدہ دے دا مسلمان درے میدان دی اور درے وار میدانوں کے اسلام دی اول دا سڑی زان دی دا با پخپل زان کے اسلام راوالے دا زان اسلام دا زان اسلام دا دے چستا عقیدہ بسی
ستا عمل بسی، ستا اخلاق بسی. دا تصور با همیشه که چه دا کائنات چا پیدا کرده او زخو دی دنیا کی نوم دا چا را وسته او دا گلاله استر کی چا را کرده او دا پوز چا را کرده او دا غلگون چا را کرده او دا شکل چا را کرده او دا هر یو سیس پخپل زی دیر قیمتی ده دا ټول پاکستان نستر بی قیمتی ده او دا ټول امریکی نا پوز قیمتی ده که تاسو تسو کوئی چه پوز بدن نپری کو بوری بناست خود امریکی صدر بدی کن نسو تیارشتا چه داوی زمان پوز دی پریکڑی مازغد پاکی اخکاری خود دا امریکی صدر کن نستا پوز یو یو نعمت خونه در کرده چه داوی قیمت سکنشی برابر ہو رہے دا نور چا پیدا کری دا کل نور دا سپومه پیدا کری چا دا بار بار قرآن شریف کی تعلیم ده ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنهار لآیات لأولی الالباب دا اسمانونو دا سمکو پا پیداش کی او دا شپی دروازی پا دید بدلونو کی دا شپا سکراولی وز دی که ده فکر ده خاوندان ده پارا ده خدای ده قدرت دی نخیلی گوری دی ورده او یو آیات که خدای ات نخی خی این فی خلق السماوات والارض واختلاف اللین و النهار والفلک التي تجری فی البحر بما ينفع الناس وما انزل الله من السماء من ماء فأحیا به الارض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون لو ريزو دا نظام دا منون عبدی پاکی او پاوا کی روانی او چه چرت دا خدای حکموشی التوور ای نور ای بلده کی شناسمانی ریز پاکی پیداش او چکم سمندر تا نزری دا آل تا باران نکی گئے او چکم لیری آل تا کی گئے دا سے نظام باران دے کدا دیر اس عبو ورے دی لکہ دناوی پشان خلق ہو بے غر کر نساس کے ساس کے جدا جدا چانشے ورائی او کدا خلق خلق تاویلے میشے لوخی دکی بیا با اوبنی اوبوار ای پزمکی کنی نوزی او خدای دا غرگون و دزمکی پا واسطه دا غربو افاظت کئی آنچه کم دی ضرورتی علتا با کیو باسی اوبو بروزی مزی داره دا دن نپکی دا اوبو نظام چا جون کرنے اقل بده حیران شی اوچ ازمکی بای دن نبا پکیو بروزی او داسی او بپچی پکی نخورا دا نپکی شگرا دا دا چا کاری گری دا پا بوز مکه که دل یو یو سیس نو تو با دخوه عظیم قدرت زان تر آیا دا چی دا دا چا کاری گری دا نو دا غب خوشا غب منگا پیدا کری منگا سل را وستی دنیا تا او چر تا بزو زمان پلاران نیکون سوشو اقر نکنم سوشو دا آدم علیہ السلام نا سلسلہ شورو دا غکتم تنانا زمان نازمک بمبی اسمان بمیمون بدیو نور خلق براش دا نظام دا چا دے یو یو سیز کی قسم دے کسوچ کرے نو دا خدے دا لیوالی با انداز زلک براوالے دا خدے عظمت دا خدے لیوی دا خدای قدرت بیا بداوه چه دغی خدای پاک پا کمو خبرو خوشحالی گی او پا کمو خبرو خبکی گی دا خو انسان که دا انسان سر سینم یوزه کی نو دا غدا خوشحالی و دا خبگان سیزون نشی معلومو لعام نو دا خدای بس اینگا معلوم کن
چه آقا منگ نی لیدلی دی و نظر منگ دی جنس نده نلده بیان ده پاره خکل بندگان نالی گلی دی پیغمبران پیغمبران سلسله خدای دا آدم علیه السلام نشورو کرا زمان پا خکل پیغمبر ادرولا دا هر سی چی شروع وی نو ختمی دلی وی سلی دا سر غر تخیزی ناخر با بیرا کزیک روش شروع شی غرمه پور ترخه کی دی رو رو تنزل کی نر رو خیجی بی دوب شی سپومه غلط شی بی غر شی دا کم سی چی ابتداوی نو دا غی انتحام وی دا شان دا پیغمبران شروع شوی دنو انتحام وشوا من پا آخری دور کی بره نبل پیغمبرشتا و نبل کتاب تاسمانی ناغ دا خپل خوشحاله او دا خبگان دا خبر و دا بیان دا پارا پیغمبران نالی گره دا غی پا منگا سحق تے دا خکول عقیده ساتل چکم دا ایمان ایسا دا پا آخرت یقین کول پا جنت کول پا دوزخ کول پا حساب کول دی دا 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 اول میدان دا اسلام منز کول روجنیول زکاة ورکول چه پرشی در بانده حج کول چه پرشی در بانده دروغ نوی چه سر دوکنو کول دا اول میدان ده دا پا جمعو کی در طویلی کی تبلیغ بارم در طوی دا اول میدان ده دا مسلمان ہے چستا گوری اسلام ده دنگادو لکی ده تنوی یعنی ده مولیانو خبری ده چه جنت توزخ ده او ده قبر نسکران لی او خلق وی چه بیب جمدی کی گو چه صبح ده خبری که یه مسلمان نده مسلمان ده کلک اسلام ده کلک یقین نم ده لکه ده بار چه نور ده ده رانا ده نور ده که ده طول پی خور خلق در تراجم شی او در تدوی چی ده انور نده تا خطا شوی ده سپومه را نستا پا یقین که فرق نماسه اور گرم ده که در طول پی خور در تدوی چی اور یخته تا پکی لاس و رومان ده نستا پا یقین که فرق نمازه دق یقین تا ایمان وای اگه ده لیدر پا وینا ده پاته پا وینا ده اخر پا وینا ده مردار پا وینا استا پا یقین که چه فرق نرازی دلی تا ایمان و یقین وی آنکه تا دنگا دولی چه خلق وی یا خلق وی چه جنت تا دوزخ تا خو ایمان نده ایمان دکلک یقین نم ده دا چا پا شک دا چا پا وهم چولو دا چا پا خبرو نخطا کی آن چه پا خبرو خطا کی ناغ ایمان د دواړو جهانو سردار د قیامت په علامو کې دام ویلې ده چې سار به یو مسلمان وي سړی په مازدیګر کې به کافر وي او مازدیګر کې به مسلمان وي سار کې به کافر وي ځکه زړه کې به شکونه راشي او لیډران به یې خطا کړي پاټۍ به یې خطا کړي دنیا به یې خطا کړي ډالر به یې خطا کړي چې یاره دا خلک وایي داسې نو دا ایمان نده نو دا ایمان اول میدان ادا انسان ځان ده چې دکی به ایمان وي عقیده بای او هغه عملونه چې خدای رسول ویلي دي مونږ ته هغه به کوی د وس مطابق عمل کې کمزوري خدای بخي خو عقیده کې کمزوري خو ایمان نده نو چې ایمان نی نو خدای نه بخي بې ایمانه سړی خدای نه بخي او بې عمله بخي سړی ایمان مضبوطی غلطی تو شو گناه تو شو ډېر مؤمنان و مخلصان نم گناه کیږي بغیر د پیغمبرانو نه چې خدای د هغې حفاظت کوي ځکه شیطان دا قسم خوړلی دی خدای ته چې خدای ستا مخلوق به ګمراه کوم بغیر د خاصو بندګانو ستا نه چې هغه رانه بچ کیږي نو گناه هر قسمه چې ادا معافی قابل ده یعنی که خاری شکر ولی ده جمعه پرسی وی زنا آورو
ده میدان ده ایمان آغا معاشره ده. یعنی انسان خوزان لنو سیگی کنه، پا کلی کیو سیگی، پا محله کیو سیگی، پا خار کیو سیگی. معاشره دیتا وی چه ده نور انسانانو ده حقون و خیال بساته. دام خزه ده ده خز خپل حق ده، دام مور ده ده مور خپل حق ده، دام پلار ده، دام استاز ده، دام گواندی ده، دام دوست ده، دام رشته دار ده. دغه حقونه پیژندل او د دغه حقونو د پوره کولو کوشش کول دې ته اسلام وایي. ډېر خلک ښځې خرڅوي، خویندې او لوریانې، نو دا مسلمان مسلمانی کمزوره ده. که غټه ګیرې وي نو که غټ پټکي په سر وي په تش مون نه خلاصېږي. یا ښځې په بدل ورکوي، ته ما نه راکړه زه به تاله راکړم. دا هغه قومونه کوي چې ښځې خرڅوي، نو هغوی بدلون هم کوي. بدل دې ته وایي چې یا ورته وایي پیسې راکړه یا پکې لور راکړه. نو بعضې جاهل قومونه په دې قبایلو کښې افغانستان کښې او دلته هغوی دا ښځې خرڅوي او ښځې په بدل ورکوي. ډېر قومونه دي چې ښځې د میراث نه محرومه کوي، میراث نه ورکوي خویندو له. غټ پټ دی والي او غټه ږیره دی، بلوچستان ته لاړ شئ دا مرض ډېر دی، ښځو له میراث نه ورکوي. دوی زموږ رواج کښې نشته، لکه رواج سي د هندوانو رواج. یا ښځه میراث کول، ما له دلته یو سړی راغی مخکې افغانې، وی ورور مې مړ شوی دی، زما سکر ور و ښځه پاتې ده، اولاد یې نو، نو د هغه ښځه پاتې ده او مال یې پاتې دی. نو چې مال یې د چا کېږي، ښځه یې د چا کېږي. ما ورته وویل وروره، میراث د شرع حکم دا دی چې څلورم حصې د ښځې ده په مال کښې، او چې اولاد یې نشته نو درې واړه حصې باقي ستا دي. وایي زما دوه مهرني رونه دي، هغوی راته وایي چې نه یو شی به هلې، یا به ښځه هلې یا به مانه. ما ورته وویل وروره، ښځه میراث نه وي، ښځه آزاده انسانه ده، که تا کوي که بل کوي که هر څوک کوي. بیا راته وایي هغه راته دا وایي، ما وایي زه ځناوره چې بیا رانه شو. ښځه میراث کېږي، ښځه غوا ده که میخه ده. د سړي او د ښځې خو یو ډیګرې فرق دی، وللرجال علیهن درجه. بعضې احکام چې هغوی پورې دي، هغوی د هغوی د مزاج او د نوع او د جنس لطیف ته وجې نه پرې خدای مقرر کړي. بیماري پرې راځي، ورته وایي مونځ مه کوه، تا ته مونځ معاف. دا د هغوی د سړي باندې خو نه راځي. ستا ته چونکې صنف نازک یې، عقل یې لږ کم دی، نو ستا تعلق صرف د خاوند سره دی. بار مه ګرځه بې ضرورته. ستا خرچه په خاوند ده، ستا د بال بچ خرچه په خاوند ده، ستا د بچو خرچه په خاوند ده. نو څومره احسان یې ورسره وکړه. ستا د عزت او د ناموس د حفاظت دپاره ته بار مه ګرځه. ستا مثال د مرغلرې دی، ستا مثال د یاقوتو دی. مرغلر او جوهر داسې څوک په لاس کښې نه ګرځئ چې ډاکوان دې تختوي. یو انګریزې ښځې مضمون مې کته چې هغه مسلمانه شوې، مریم جمیل یې نوم دی، وی کاش چې زه د مسلمان په کور کښې د اول نه پیدا یې. او دې خپلو انګریزانو ښځو ته وایي، وی زموږ د انګریزانو ښځې د هغوی خو عزت محفوظ نه دی، ناموس یې محفوظ نه دی. د یو مرداره غوښه ترې جوړه شوې ده چې ټپسان پرې حملې کوي، چې څوکیداره ښځه یې په سړک په ټرېفک ولاړی. د سړي خو ښځه خوښه ده
او د خزه سړی خوښ دی، دا خو طبیعي څیز دی. یو سړی زما چرګ پولو نه دی خوښ، دا خو دروغ وایي، دا خو طبیعي څیز نه دی. نو وایي زمونږ فوج کښې چې کومې ښځې دي هغې ټول عمر شکایت په اخباراتو کښې راغلی چې مونږ سره ټول جنسي تشددات کېږي. ښځه خو کمزوره ده. نو وایي کاش، ځکه چې هلته ښځه هم پیسې ګټي سړی هم ګټي، نو ټوله ذمهواري په دواړو ده. نو د ښځې هر څه خراب دي. زمونږ د مسلمان ښځه عزتمنده ده، نو دا بعضې احکامات چې دي چې هغې پورې خاص دي، بیا د هغې د عزت د ناموس او د نسب د حفاظت لپاره کړي دي. تو یې د غم نه خلاصه کړې نو څې کړې؟ ښه ته به پټي کښې یوې کولی شې، ته ګوب چاري کولی شې، ته د شپې څوکۍ کولی شې، ټوپک در سره یو په سړک ولاړی، ته به د ځان څوکۍ کوې که د بل به څوکۍ کوې؟ نو هغه ګران خدمتونه هغه شریعت د ښځې نه معاف کړي دي. دا مه کوه، ستا هر څه په خاوند کنې. ګوره، د سړي چې څنګه ښځه خوښه ده، د ښځې سړی خوښ دی، خو ټول حق یې په سړي کړی دی، نو دا د ښځې عزت نه دی. ستا ډوډۍ زه یمه چې یو سړی چا ته ووایي چې ستا ډوډۍ، ستا جامه، ستا کور، ستا هر څه په ما دي، او وایي ډېره ښه ده، زه خو به ستا نوکر یم، تا سره په کوڅه کښې ناست یم، زه څه کوم؟ نو دا بعضې احکامات چې دي دا د ښځو د عزت او د ناموس دپاره دی. نو معاشره کښې د دې خیال ساتل دا هغه مسلمانۍ ده. ښه، چې سړی وایي داسې او داسې او داسې، نو ده د اسلام دویمه خبره نه ده منلې. اسلام صرف د مونځ او داسې نوم نه دی، هغه هم دی پکښې، خو دا معاشره کښې به هم اسلام راولی، د ښځو د حقونو، د ګاونډي د حق، د مشر او د کشر فرق کول، د ښځې او د مور فرق کول، هر یو ته په خپل نظر کتل، مور ته د مور په نظر کتل او ښځې ته د ښځې په نظر کتل، دا دویم میدان دی. دا علما بیانوي او تبلیغ والو دا نیکان ټول. درېم میدان دی حکومت. ته به دا کوشش کوې چې زمونږ په حکومت کښې هم دین داشي، ځکه زمونږ دا نظام د دین چې دی دا د دنیا او د آخرت د دواړو سره تعلق لري. زمونږ په نظام کښې دنیا هم ښه کېږي، آخرت هم ښه کېږي. د یو مسلمان خو عقیده په آخرت ده که نه؟ داسې نه چې آخرت نشته بس خپل کار به کوې، بیا خو مسلمان نه. زمونږ نظام هغه خدای رالېږلی دی چې مونږ یې پیدا کړي یو، د هغه زمونږ د پرزو د ضروریاتو نه خبر دی. د موټر په نظام خو هغه څوک پوهېږي چې چا موټر جوړ کړي، او د لارۍ په نظام خو هغه څوک پوهېږي چې چا لارۍ جوړه کړې. کنې زما غوندې سړی ورته کښېنه، د تیلو په ځای به پکښې اوبو واچي، او د اوبو په ځای به تیل واچي، هر څه به یې خراب. داسې ښکلی نظام دی چې هغه د یو د چا سره رشته نه لري، پارټي نه لري، د مخکې او د رستو ټولو نه خبر دی. د خاصو خلکو نظام قانون چې هغه خو د پاټۍ سره تعلق لري، او د یو شخص د ذهن نتیجې. یو پارټي به هغه جوړوي چې کوم هغه په خپلو مفادو کښې ګڼي، او بله پارټي به هغه جوړوي چې خپل مفاد وي پکښې. یو به د یو علاقې نظام وي، بل د سند هغه به په پنجاب کښې نه چلېږي، او د پنجاب به په سند کښې، او د عجمه په عربو کښې، او د عربو په عجمه کښې، او څه زمانې پس به یې بدلول غواړي. نه، دا هغه خدای رالېږلی دی چې چا سره صوبایي تعلق، د چا سره نسبي تعلق، د چا سره د جدې تعلق تا رشته نه لري، او د ټولو زمانو نه خبر دی. نو ته به دغه ښکلې خبرې دا په حکومت کښې هم راولې. زموږ ښکلی پیغمبر پیغمبر هم وو، بادشاه هم وو. خدای والله دواړه صفته ورکړې، حاکمان یې مقرر کړي وو، والیان یې مقرر کړي وو، قاضیان یې مقرر کړي وو، جهادون له به یې خلک لېږل، جرنیلان به یې مقرر کړ، ټیکسونه یې مقرر کړي دي، د زکات نظام یې جاري کړ. بیا چې د دنیا نه یې تشریف وړه
نو نسلا کم ربا میل ازمک دا غو حکومت دا پاکستان ندری چند دا زیاد دا موجود پاکستان در علاقه او زر مربا میل ده اشپک پنزو زر مربا میل دا لیدران و دا وجه نزمون جداش بنگلدش دا رخده لگه دا و خلق پکی دیر نو نسلا کم ربا میل دا غز حکومتو بادشاو بید آغا نائب حضرت ابو بکر صدیق بادشاو او دمر ضروری و خلافت چه دوار جهان سردار وفات شو پا بستارا پروتتے بظاہر خدا غد خخیدو دا جنازه مسئلہ زیادہ ضروری و خو صحابہ ہوئے نا چه سو پور خلافت نی قائم شے اخو زمون مشر وفات شو نوز پا مشرم سو کی نظام ممسی نو دا هر سن مخ کے دا دفن کے دون مخ کے او دا جنازین مخ کے خپل مشر زان لوٹا که حضرت ابو بکر صدیق او پیخم شدا سے مسئلے چی بغیر دا خلیفہ نے سکنی شکول ارنبی ابتدائی خبر چی پیخش اول دعوه چه ددبا و جهان و سردار بکم ده خخو نوچاوی مکی مکرمی تولو اغیخ پل وطن ده دا غزین حجرت کرو او نکونا او ترون علت خختی کچا حج کری نو جنت المعلا که ادا مخبری غدوه ما ایسا شمال تا چه ده ده سڑک و ده پل نا بل طرف تا اغیی که به حضور پاک نکه خخت عبدالمطالب تری خخت ابو طالب ده عبدالمطالب نکه خخت عبد مناف زکا پلار اسقلان که خخت ازاد فلسطین که او بی بی خخه ده مشر خدیجه الکبرا او گما شمان زامن چی مخ که علتا که وفات شو اغا ده مور خواتا خخت ایتا دروازه لگه دلی دنو عام و حالاتو که نو کلاوی و جملو که خکاری نا بابا جی کی نویل که پا مادا چپی که بیدام مسئلہ پی خشوا چیز دوارو جهان و سردار بخخو لمبو بے سنگا نا ابو بکر صدیق پڑن بے خبر کے پاس ہے چا یو سوے چا بل سوے اختلاف خو خلیفہ ختمولی شی بل سو کی خونشی ختمولی نا اگر ما دوارو جهان و سردار نولی دلی ری چی کم پیغمبر کم دے وفات شی دازے واللخ بے خوخ کری اتفنو فی موز فراش داد عربی الفاظ دی داغا وی چی کم دے پرو تیل تا بخخی کی وی اخو کوتا که ده تنگا کوتا وی اچی کم ده پروت ده بس داغ دینا بی دیکھوا که او خبر بولاو باس بیوی لحدو باسو که شک لیکن مکم مدینه منوره که دوار تاریخی ده ویزا چی کم صحابی محکر آگه ده کم ماهر ناغبه که یو صحابی نمی ابو طلحاو او بل صحابی نمی ابو عبیدو ابو عبیدہ با شخخ کر ابو طلحہ لحد کی ماہرو نو دا لحد والا محکر اورا سے نو ابو بکر صدیق خوشحالش ویزا دا دوار جان و سردار روا کری خودوارا دی خو لحد پخ بلا خوخ وی لحد بلا عباس لحد دی بغلی قبر تاو بیوی لمبو بے سوک بے لمبی و سنگ بے لمبی بی ابو بکر صدیق پاسه وی اخپل دشت داران بیلم بی چه سوک ور تجید نزدی دی نا وقتی یو ترجم دیو عباس سه او علی سه بیده ترزویم دیو زمیم دی او عثمان سه بیده ترور نسیمو او زمیمو وی دادری بیلم بی او ورسرک ضرورتی نور کسان یو عباس سه بشو یو علی سه بشو ایو حضرت عثمان او دا عباس مشر زونم فضلو
او یو خادم و اسامه دی پینزو کسانو لمبا کوئی دا جامو دا پاسا بے لمبا وے بسرگنده وے بینو ندوارو جانو دا سردار پا بدن بربن که دا چانظر لگی دل وے بسرون دیده دی جامو دا پاسا بے لمبا کمیسی اگود دا کمیس دا پاسا لن خکلاوی گی خو کمیس پا پی پروتی میری جنازہ بے سنگئی میری جنازہ بے اندر کوٹا کی دیگر کوٹا کی خود برازم تیر شوا دا گلش پم تیر شوا دا چرشم بیش پرالا دا ماسوتن دا مانزن پس خلق فارغ شو تقریبا دا دیر شو زرونا پنزه دیر زرو پور پی کسانو جنازہ اکڑا حضرت ابو بکر لانو اکڑے زکر دا خلیفہ دا اسلام نا پس بے بلسک جنازہ نشکور نوچے خلق فارشو اگوی پورشو خلق سخو پاتی ندیوینا نو پخپلا ورننوات اوزان لے پی جنازہ اکلا او دا ماسوتن نپس خخ قبر کی او خور و خبر سادس رو کڑکانی پی او بے پی ترمکیا کی او لیشی او نیک مکشان قبر دے آئے کی نتغیر و تبدیل شوی دے زکا قبر پا خول بندی قبر باندی گمبت جوڑول بندی قبر بانے غلاف اچول بندی قبر بانے جنڈے کا خول بندی قبر بانے ڈیوی بلول لکدے منجوریانو آرام پرو دا طریقی روانی کلی دنو دا بندی اسلام کی دا خبر نتنا ناروات نو که خلیفہ نائے دا با فیصلے چاکونے بے یولوی فتنہ جوڑا شو دریو سڑو دا پیغمبر ہے دا وکڑ دیتا دا مزخ کارے دا چه حضور پاک دا پیغمبره دا واکڑا راشا منگ دنگو حکومت بم جوڑشی و پارٹی بم جوڑشی دیو نمو طلیحا دا بن نمو فی سجا یو خز سجا دا بن نم دی مسیلم دا بن نم دی اسود آنسی نا اسود او طلیحا او مسیلم دا دری سوڑی او یوی خزم دا واکڑا چیزم پیغمبره ناغی پیغمبر خز چید دروغ ہوا آگی سرم تلیحی سدی نکاو تڑا ناغی خپل پیغمبری پریخ ہوا دادری وارا ابو بکر سدی ختم کرد او دا اسلام آگا دشمنان غداران فار وقت پیدا کی دا فتنے ختم کرد او دا اسلام بنیان دیکی که خلیفہ دا وقت نوے صرف تبلیغ وے صرف پا وعظ نصیحات پی پا وعظ نصیحات بعد خبر نختمی گی بدوار جہان و سردار وی ابو داود شریف حدیث تی اِدَّا اللَّهَ لَيَزَعُ بِالسُّلْطَانِ مَا لَا يَزَعُ بِالْقُرْآنِ کل پا قوت یو اصلاح کئی چاگا پا وعظ نکی گی کدو سلزل ویم دا سنی ماگانی دی بندی شنو دا ما خبر سوک بند دو سلزل ویم خزی دی دا سی مردار نگردی سوکی منی دو سلزل ایم شراب دی سکنس کی سکی منی او چه لاس کی می قوتی چه بند نمازی کرا پوری ببن نو ان اللہ علی ازاو بسلطان بعد خبر پا وعد نصیحت نکی اغیر پار دا قوت استعمال ضروری دی او شریعت دا خلافت دا قوت دا استعمال دا بارا وی چه ناروابا پا لاس منکے چه بید لاس توفیق دینینو پا جب منکا که جب ام نشی استعمالولی اریگی دا خان بابانا لیڈر بابانا نزلکی ورطا را بغصا تا او دا دا ایمان وی کمزور درجه را چه دا غی درجه ترون رسی اردو کی وی شقی ازلی نصیحت عالموں کی کب سمجھتے ہیں انہیں لازم ہے سمجھانا بزرب خنجر فولاد سپیر ازلی چرت نصیحت دوری شقی ازلی نصیحت عالموں کی کب سمجھتے ہیں انہیں لازم ہے سمجھانا بضرب خنجر فولا نک بادشی نوے بے عمر سے بادشی وا دادی پولرتا ہے چی اسلام دادی درو واغ میدان نم دے خواہ چی سوک دے اسلام دا تصور کی چی صرف جماعت تے نو دے پہ اسلام نپی گی دیدہ مسلمان ہے نم دے خواہ درو شریف ہوا
د قبلی معلومولو طریقه زمون وطن کې د نور په واسطه دا چې په 16 مئی باندې تقریبا نور د مکې مکرمې د پاسه 2 بجې تقریبا د اګست کې تقریبا دا راځي یا د جولای په آخر کې په 17 جولای خوشه نو دې وخت کې مکې مکرمې عرض بلد دی 21 درجې او 30 دقیقې نو چې نور 21 درجې را دی خواشي ده خط استوانه 21 درجې او 40 دقیقې نو دغه وخت کې زمونږ او د مکې مکرمې 2 ګنټې فرق دی په وخت په طلوع غروب کې نو 2 بجې چې دغه وخت کې کوم طرف باندې نوري نو د هغه نور مقابل ته ودرېږه دا د قبلې ته مخامخ نور سوی چې په کوم طرف وي دا د قبلې په سمن برابر خو د شریعت اسان حکم دی ځکه په نورم څوک نه پوهېږي نو چې کوم ځای جوماتونه وي نو زوړ جومات پسې ځای که نوي جوماتونه جوړوي ځکه دا جوماتونه جوماتونو پسې جوړ شوي دي او هغه ړومبي جوماتونه هغه مخکو پسې جوړ شوي دي او هغه صحابه و کرامو جوړ کړي وي نو بس هغه مخصصۍ د هغې پسې ځای جمعات په جمعات پسې جوړایا بس ټیک تا دې وطن کې تقریبا 13 درجې اسکنچیا قطب نما په 13 ډګری باندې ودرېږي نو دا قطب نما ده قطب ته مخامخ نو د هغې مقابل کې چې کوم تیر جوړېږي قبلې طرف ته قبله مخامخ چاوی زمان کلی تا نول لشلو کالو نوجوانا لکان نازی چه من طالبانو پتر لگی چه سوک تی موار کوئی چر تا پتر لگی غغلی دا کوانی دا گرزی سائلان زمان خدا پاس پتال که ناجوڑا زمان مدرسی تا که روزانا نینو پده مرس خسو کرازی مریض میرا وستی دا وینی تا ضرورت تا لکه دل تا دا وینی بین تیسا وینا راکه وینا کمزینا درکو اکثر چرسیانی پودریانی وینی ایلی دا خرسی او چستا مریض دی نو دا کری خلق دا لسمرا تپوس لرازی اغین اوینا نالی تپوس لده یولوی قطار جوڑی دا چرس دی نو پی خورم او چه ورطا دا وینی اووی نو طولو تختی طالبان نو دل ترازی تاسو نو دا رازی دا تکان در وجن نو چه پیگی چه تک دیو در وجن یا دې سړکونو باندې دا سائلان چې موټر ودرېږي دا لکان او جنکۍ رامنډې کوي د پنجاب ځناور دوی له ورکول ګناه ده ځکه دی پیشه ده ضرورتمند نه دی او دا د اسلامي حکومت فرض دی چې ده ونیسي که په رښتیا غریب وي نو هغه خپلو علاقو ته دې ورسوي او د زکات فنډ نه دی ولو ورکوي او که دی کسب وي نو جیل ته دې واچي جوک جوړ به وي نو یو ضرورتمند دی هغه سړي ته په خپله معلوم وي د خپل کلي ولس سړي ته معلوم او یو کسب دی کسب بند دی سعودي عربو کې بند دی او بیا هم دی حج په ورځو کې ټګان ټوران داسې ټګان دي دا پیسه داسې مردار شی دی چې ماشومان وتښتی لاس والا مات کړي خپه والا ماته کړي سترګه والا ړونده کړي هپې سوال کړي او دی ورته ناست دی نیمه هغه وایي نیمه دی وایي یا هغه لاسې د لارې کری ورکړي نو داسې مردار خلک شته چې ماشومان تختی لاس خپې وله مات کړي او ګوټ کړي او سوال پرې کوي نو دا په لارو کوڅو کې چې اوس دا پېشه یو دا جوماتونه چې څوک جوړوي او دا مدرسې او بیا په دې طریقه سوال کړي دا د دین بېعزتي ده هلکه تاسو ته چاوی ټیک ته خلک چنده کوي خو چرته په عزت په طریقه ورشی چاته ووایه راکړي او داسې چې هر چاته جنډه خوځوي د خدای کور جوړېږي د خدای کور جوړېږي مدرسه جوړېږي ډېر ما ورټل ما تاسو ته چاوی چې مدرسه جوړه او دا ډېر څلوېښت شپږ شلي کورونه چې ځان له کورونه جوړولی شي نو که دوی راجمع شي جومات نه شي جوړولی خدای ته خو قالین خوښ نه دی او نه سنګې مرمر خدای ته خو سجده خوښه ده په خاورو سجده ولګوه نو دا دې خلقو پیشه جوړه کړه چرسیانه پیمیانې راوستي ولاړې ورته او چې غټ نوټ ورکړي هغه ځان له جیب ته وازي نو دا د جومات بې عزتي ده
د جماعت غدرانانی اغا حیبت د خلق د زرون او باسی پا دیلار اخو اندوانم زی سکانم زی سایانم زی یهودیانم زی نارتا چه جنده خوزول چاشنه جنده خوزول یا با دقا ملایانم جاهلان دی چه سوک زانتا ملاو یا دا کار که او دا جماعت جوڑه اون کی مجرمان دی دا طریقه خونه نا مچه ارتپت لگی چه دا کسبگری دی زبرگا که راش دا ممندو نا دا یو خواه بل خواه نا پتکی پسر کلی لخته دا طالبان ندی دا طالب دا کار نا که اینه مولا دا کار که دا جاهلانی خر او دا پیشرا سوگزان نا پیر جور که سوگزان نا مولا جور که پل طبیعت دو رہے چاوے ما پل لن لنم انسائی خید انسانم کو غلط تے آنسا آنسا مانا میناناک آنسا سیدہ آنسا خوص سینا آنسا نم والا کیر دا انسے پدھے چاوے که عالم راشی پاسی دل ورطا پکار دی تا تا عزت کوا خوک دا آغا پزر کی دی چی ما تا دی خلق پاسی گی نو آغا سخ مجرم دی دا خود پاک دا دوار جہان و سردار ہوئی چی دا چا پزر کی دا رازی چی ما تا دی خلق کی نی و پاسی نو دا دی سخ پتا کبر دی دا خود مجرم دی او تا تا دا حکم دی چی تا دا مشر عزت کوا او بید دا سی والارا چی اغا ناس تیتا والارا دا دب دا پارا دا شریعت بند کرده گناہ نشتا دا تقاضا دا چانا سوک نکی چی ماتا دا خلق پاسی اکینی آنکا پس جی سڑی رزان تا بوری خیٹا کدی سپراتے دی کہ او سڑی پر رمضان کی قسطن تر آوے نکی روجے کی کنا اور روجے کی خو مجرم دے تراؤ پا پر خودو گناہگار دے اور روجے سے اوشو انسان چی مری شیطان امری کنا اور شیطانان امری پیریان امری شیطانان امری یو آغا شیطان دے چی آدم علیہ السلام تے سجدہ نو اکڑے آغا خدا تسوالو کچی خدا مالا تر قیامت پور جن راکے قال رب فانجني الى يوم يبعثون قال فانك من المنظرين الى يوم الوقت المعلوم خدايا تر قيامتا پور جن راكي خدايا ورتويزا جن مدل درك ناغسر كوزي نمري افتخ زان لب ده سمندر ده پاسا پتخ ناس دي او ده بال بچه پیدا کی گی امري نو عرض شیطان امري پیریان امري خدا چا جن دیری و ده چا لگی که واخه دا قدرتی شیوی کنا او سارو لے روڑے پا پتو کی چه جوارو کی واخه شیوی یا پا پولا کی واخه شیوی نو پا غی کی عشر نشتا او که یو پتی دی دا وقو دا پار ساتل دی از مکہ دی پی بند نکنی دا خرسے اجارہ کے لیکن زمان طرف تا دا سندنو پا غار بندکیوی او بازی واخی قیمتی نا آغا خرسی آغا دا شوطن نمزیاد قیمتی نو چکم پتی دی دا وقو دا پارا ساتلی نو آغای که عشر شتا او که دا پتو دا پارا دی نیست دا گیا دا پارا جوار دی کرلی غنم دی کرلی او پا پولو یا دن نپا کی واخشی وی آغای کسی نشتا او آغای که طول جهان برابرم دی تس منکولم نشی کستا پا پولو سو غریب سڑی گیا ریبی نو منکولی نشی البته ده خپل فصل ده تاوان نده منکه چه زما جوارو گنو تا بسنه ره خو پا گنو پا جوارو که چکم باخشوی ده هر مسلمان ریبلیش کمالی کی کباری سوک منکولی نیش خود رو واخ پا خویندو پا لوریانو کی گی زکان نا پا خویندو کی گی و پا لوریانو نکی گی چکم تانا پیده یا تت پیده پاغی نکی گی او داغین آلاو پا ٹھولو کی گی اول دونہ خوین دی دی او خور زیادہ محتا دی دا سڑو پا نسبت زنانا سر احسان زیاد پکار دی ذکر زنانا مالداری نی او پا خپلہ ہو کسب نکے
نو چې ونی مو تولې کالی ورسره نی که نه تا ته معلومه یي نو هغوی له زکات ورکول شي. نو زیات خو ځکه سړی کله په زکات بې خونده کېږي چې ته یو سړی له زکات ورکړې بیا کسب نه کوي زه د مفتخورۍ خوند یې واخېست. نو چې پوهېږي چې روغ جوړ دی کسب در کسب کولی شي خوارکاو او زنانه خو دا کار نه کوي. نو روغ جوړ سړي له خدای هغه په نسبت معذوره ښه دی. یا پسې حادثه راغلې چې هغه تاواني شوي نو خیر دی هغه له ورکړه کنې په زکات کله هغه بې خونده کېږي. غسل که سړي په دوران د غسل کې متیاز وڅاڅکي ته لاړ شي خیر دی صرف اودس یې ماتېږي او که بندېږي نه نو دی خو مریض دی. نو د مریض دا حکم دی چې غسل یې وکړو نو بس هغه دی نه دی مالوج ته وکړي یا کپړه او بیا یې دې مونځ کوي خو هر مانځه له به اودس کوي. په کرستونو سودا څنګه ده؟ یعنی نقد قیمت یې زر روپۍ وي او په قسط باندې ماهوار باندې د هغې دولس سوالي خیر دی روانه. خو په هغه وخت کښې به فیصله کوئ چې هلکه که نقدې پیسې در سره یې زر روپۍ دي او که قرض لې نو دولس سوه دي د میاشتې. خو ما سره اوس خبره خلاصه کړه نو په مجلس کښې به خبره خلاصه ګمنامه خبره به نه کوې. صدقه و خیرات ټول خوړی شي چې منخ ته نیښه منخ ته دې ته وایي چې په خولې ده ووایې که زما دا کار شو زوی مې پاس شو یا دا کار نه شو نو زه به دا دیګ پخوم یا به چرګه لالوم یا به ګډ نو دې ته منخ ته وایي. نو دا ته او ستا بال بچي نه شي خوړی او ستا ښځې هم نه شي خوړی او نور غریبانان بې خوي مالدار هم نه شي. او خیرات او صدقات دې هسې سړی کوي بې شرطه مخکې نه ویلې خیر دی یا زړه کې وي که دا کار مې وشي زه به صدقه کوم. نو دا منخته نه ده نو چې منخته نه وي نو مالدار غریب پلار زامن دی ښځې ټولې خوړی شي بلکې اول د خپل کور نه شروع کوه چې کور ته م څه یو سی وایي خدایه دا ستا په نوم او د دې سوا مې پلار او مور ته ورسوې نو که ته یې خورې ستا بال بچي خورې ټوله صدقه ده. څومره اسانه خبره ده مور پلار یادوې په ډوډۍ کښې پښتانه ورته لاس اوچتول وایي لاس پې اوچت کوې خدایه د دې ثواب مې مور ته ورسوې پلار ته مې ورسوې نو ثواب ورته رسېږي. که واده کښې ډمان وي نو ډوډۍ خوراک څنګه دی؟ پرهېزګار عالم سړی چې خلک ورپسې اقتدا کوي هغه دې نه ورځي باقي ډوډۍ ارامه نه ده. چاوی زمونږ رشته دارانو کښې مړی شوی دی سره دې پسې څلوېښتي کوي نو مونږ وله زکات ورکړو که نه؟ څلوېښتي په شریعت کښې نشته ښه دا د ښو زړو ښځو رواجونه دي او د دې زړو قمقلو شیخانو امامانو. خیرات د پاره وس نه ده مقرر چې کله دې وس یې کوه او چې وس نه وي نو مه کوه. اوس د په زکات وله راغونډی چې زه د پلار څلوېښتي وکړم نو دا ښکار نه دی چې کله دې توفیق وشي خو ته که زکات ورکړې په دې نیت مه ورکوه چې دې پرې څلوېښتي کوي ورته وایې دا ستا شوې ته به یې هغه نه ورکړې. دا چې چا ته ووایې چې څلوېښتي پرې وکړه نو ستا زکات نه کېږي ځکه دا خو توکیل دی تملیک نه دی یعنې تا هغه مالک نه ګرځه او د خپل طرف نه دې وکیل کړه. لکه چا له پیسې ورکړې چې جومات پرې جوړ کړه او زکات پیسې نو ستا زکات نه دی شوې او چې چا له یې ورکړې دا ستا پیسې دي چې څه پرې کوې او هغه پرې په خپل طبیعت جماعت جوړ کړي نو ستا زکات شوی دی ځکه تا خو هغه فقیر مالک وګرځو. نو زکات کښې مالک کول ضروري دي چې دا ستا شی دی چې څه پرې کوې. باقي په شریعت کښې درېمه څلوېښتمه پنځمه شپږمه دا نشته ښه مړی هر وخت یې صدقې ته محتاجه دی چې کله د وس کېږي مور پلار یادوه او خیرات ورپسې کوه. څلوېښت ورځو ته انتظار مه کوه دا غاجس خو به زارش نه شي سړی خوږه په څلوېښتمه ورځ وږي کېږي که روزانه وږي
نو روزانه کوا ته په څلوېښته ماده ډوډۍ خورې که روزانه خورې نو روزانه کوا چې وایي سړی قرآن شریف تلاوت کوي خو ګوري ورته په خوله نه خوځوي نو دې ته خو تلاوت نه وایي تلاوت خو دې ته وایي چې په خولې به وې کم از کم چې ته اورې یا حرفونه خو صحیح وې دا خو تصور دی او فکر دی د حافظ سړي د تلاوت نه چې په یاد کوي پکې یو زیات ثواب لري که حافظ دی هم ته په قرآن شریف کې لولي ځکه دته درې ثوابه ملاوېږي یو د قرآن شریف کتل دا هم عبادت دویم د قرآن شریف ټچ کول دا مسا لاس کې چې نیولي دا هم عبادت دریم وینا او حافظ چې په یاد وي تش وینا کوي خو مصحف شریف ورسره نه او نه کتلي نو پکې وینا زیات ثواب دی په نسبت د یاد نو وینا به یې کوی ها تش تصور نه په مانځه کې به م حرفونه وایه په خولې بعضې خلک چپ ولاړي نو دا خو مونځ نه کېږي خدای د قرآن شریف وینا په مانځه کې فرض کړې ده نو وینا په خولې وینای نو کم از کم چې تی خو اورې او که دام نشې کولی نو چې حرفونه خو صحیح ویلی شي که نو دومره دې سړی وایي چې په خپله یې اورې یا حرفونه صحیح ادا کړي که هسې په تصور لګیای نو تصور ته خو لوستل نه وایي او په مانځه کې لوستل فرض دي د فاتحې او د سورت ورسره سړی جنوب شي په زړه کې تلاوت خو هغې ته تصور وایي تصور خو کولی شي خو په خولهیې به نه وایي جنوب سړی ښځه د بیمارۍ وخت کې که ماهواري بیماري وي او که څلوېښتې وي دې کې د تلاوت نه بنده ده تلاوت به نه کوي او په تصور کې کوي په زړه کې نو خیر دی چاوې د اودس کولو نه پس درې ګوټه اوبه څکل شفا ده دا درې ګوټه خو راته نه دي معلوم خو د حضور پاک دا طریقه وه چې چاره دان به وکړه باقي اوبه به یا په داسې وڅکلې یا به یې لوټه په سر راواړوله اوبه څکلې خو دا درې ګوټه راته نه دي معلوم خو د چاره دان اوبه لکه د زمزم د اوبو په شان وي یو حیثیت لري نو زمزم اوبه هم یو عبادت دی څکلې نو د چاره دان اوبه چې لوټه کې پاتې شي یا په دغه کې یو دغه ته وڅکه په سبا د مانځه د بانګ نه پس څومره ساعت سنت کول پکار دی سنت د پاره وخت نه دی مقرر شرعن اگر چې بعضې عالمانو یې هغه هم په رڼا کې وکړه نه چې بانګ وشو د سنتو وخت داخل شو د دواړو جهانو د سردار دا طریقه وه چې اذان به وشو نو سنت به وکړل نو بیا به یې ډډه ووهله کور کې به ملاست جمع انتظار کې که بیبي به ویښه وه نو هغې سره به یې خبرې کولې او که بیبي به اوده وه ا دې زر نه راپاسوله نو ده به پخي اړخ باندې ډډه ووهله ځکه چې په ګس سړي ووایي نو زړه دې ګس طرف ته دی نو زر سړي له خوب ورځي نو پخي اړخ به یې ډډه ووهله چې خوب ورځي او اکثر به یې داسې د یو خپه به یې ولاړه وه بله خپه به یې پرته وه نو پخي اړخ به یې داسې نو سنت د سبا د بانګ نه پس متصل کول پکار دی او مینځ کې هسې خبرې ښه نه دي بس خبرې یو وخت که د علم خبرې ټبر سره خبرې چیپا کس کی نو دا سبن نا نا خواه چاوی زمان کلی که دری مرز پس چا اجتماعی دعاو نکرا نو خلق تی خپر نا دری مرز دا سنت داری چې کوم کلي کې سړی که نه نو درې ورځو کې دننه تعزیت د پاره ورتلی شي درې ورځو نه پس به نه وایي تعزیت عربی کې وایي د صبر تلقین او پیغام ورکولو ته عزه عربی کې صبر ته وایي نو تعزیت معنی صبر کا پیغام دے دینا صبر کی کلمات سنانا صبر کی تلقین کرنی کو تعزیت کہتے ہیں نو وایي ته به ورته وایي وروره خیر دی دا پکې راځي دا موږ ټول روان یو نو عربی کې تعزیت اصلي دغه دی
او دا لاس اوچتون چی پینزه کسان ناشی اوی لاس پوچت کو بلوی لاس پوچت کو بلوی لاس پوچت کو دا پا شریعت که ندیر آره ها دا دا دی امامانو اره واجو ندی نو تازیت دریو رزو پوری با دا کلی سڑی که بیم بل دا چی یو زل سڑی تلی دویم زل بنزی بیا خود ماتم جوڑی که مو خطول دوانی نو بیا بیا بنزی یو زل چی دی کلی تازیت دویم زل بنزی او دا دریو رزو نپس دا کلی سڑی بنو ورزی بیا با مڑی نر آیا دی خبگان ولی را آیا دی البته که باری مسافری چرت بارت تلو او راغی رست و خبر شن آغا وردیش خود کلی سره با دویم زن نورزی آنا با دری روز نفس ورزی اوز دی پختانو داسی چلو که چه دا اختر دو آگانم شروع کلی او خود ورپسی دا شو خدر دو آگانم شروع کلی نو زمون داری وغجون اکثر زره خود جوره او خودو که شروع بعد دا خانان دا خودو نکی دا خانان خدا مرگ ندیر سخیری که زکر دنیا از دنیا دا پدی زرکی ننو تی دا مرگ ورطا یا بوخ کاری مرگ نخوارسو کیری گی و دا غیر دیر سخت چه دا خوران پاتی کی گی جای دا دوز مکا نو چه مره با خانانو کشو کنا نو دا خانانو خوز با اختر مبارکه دا غلا ورطلی تازیت لی نو دیور پس خانانو سروم شروع کرن نو چه خانانو شروع کرن نو دا غریبانانو خوزم شروع کرن دکه چه خر دا خر کمی نو وگی دا پریکولی نوزور پسی دی خمخلو خلکو او باز حمامانم شروع کرن نکه مکه خلکو تا دینو خواه نو دا اختر خو خدای خوشحاله دا پارا مخرق نده دا غی جدا احکام دی شپنگ میاشتی مخ که زوی چه آواجله دی او تو ورشی چه رو را جاره ورسره چه ستا شپنگ میاشتی مخ که زوی چه آواجله دا دی ورسره خوک رکن بد دی ورسره اگه تا دی غم آیاد نو چه تا با غم نر آیاد آن نپا شریه چه ستا دا امر دیر فخت خبر لی ورش زان لور تا دعاو که جماعت که کی نه دعا خوده او ری او قبل اون که خوده ده نو ده مولی خواهن ته ولی را یاده خبگان و ته نو ده اختر خوده که ده اختر دعا گان شروع شو نو سره بله که ده عرد ده غوی پشان طول کلی که گرزی زکه پا کال که خودیر مولی شیوی کن نو ده کور تا بزی بی با ده کور تا زی بی با ده کور تا زی بی با ده تا زی نو بل اگه اختر دری را ده پا دعا گان رو کلا رش نو ده امن که خلق ما نکاره جیتی خبر دی خواه کمیشن نواده پا سودا که پا خرید و فروخ که یو دا چه کمیشن دا رواج مطابقی دویم دا چه دوار طرف خبری خریدار او اغشتون که یو موتر چال خرسی ایجنت ناغا معلومی چه مالا با 2% راکه دنمالی دنمالی اغا معلوم خبره یا سبک اول خرسی یا کورون دا ایجنتان نو چه مخ که نمالومی او دوار طرف خبری نو دار آواره او که دوکه که خریدار نخبره او دی خرسون که توی مالا با دمرا پیسی را که نو داخل کار نره اسی کمیشن نواده داخل مزدوری دا دو سوی رازی که پیو بی اشراوان اویی که نو مزدوری دا وار خود دوکی او دا دروغونا دلود شریف وانی الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه خدای منگا و زمون دا ملک و طول مسلمانان دا کافران و دا فتنو و دشمنو پرو پیگندو نا محفوظ کی برحمت که یا رحمت تی پاک پروردگار دا نامینا دیشم زر یار تان دا پکا خورو نارو بند جوڑ کیا او بند جوڑ کیا تی پاک پروردگار دا نامینا دیش مزار یار تان دا پکا خورو نارو بند جوڑ کیا او بند جوڑ کیا بند جوڑ کی بیاسا ورد ورکی پا قدرت یہ دنیا تباہ ورکی
بند جوڑ کی بیاسا ور ور کی پا قدرت یہ دنیا تباہ کی کڑے خوشحال پہ مورو پلا نورو نویگی پا قلع آخر شی دخ پل اختیار خورو ناروغ بند جوڑ کے بند جوڑ کے تو یہ پاک پروردگار دنا مینا دیشم زان انجر تان دا پکار خورو ناروغ بند جوڑ کے بند جوڑ کے ٹولا عالم دے ہر دما سنا خوان دے سو پزما کا سو پاس پاس مان دے ٹولا عالم دے ہر دم سنا خوان دے سو پزما کا سو پاس پاس مان دے فقیر دے کمالدار خدا استادی تابیدار فقیر دے کمالدار خدا استادی تابیدار سنا وائی پا بار بار خورو ناروغ بند جوڑ کے بند جوڑ کے تو یہ پاک پروردگار دنا مینا دی شمزا یر تان دا پکار خورو ناروغ بند جوڑ کے بند جوڑ کے پارزے کی موجود قائم ام خالق پاپ ٹرال دانم پارزے کی موجود قائم ام خالق پاپ ٹرال دانم پہر چاہے خبردار تانا پٹن دیو کا پہر